جيبه مونګه ستا وایو ٹھیک ده د بایولوژي دا ورډ کو ګوري کنه دا د ټو ګریک ورډ نه واستې شوی دی دسنه د ټو ګریک ورډ نمبر 1 ته وایي بایوس او دا بایوس مطلب څه دی لایف ٹھیک ده د ټو ګریک ورډ نه واستې شوی یو ته وایي بایوس او دا بایوس مطلب څه دی لایف او بل ته وایي لوګوس او دا لوګوس مطلب څه دی مونګه چې ستا سټډي وایو یو ته مونګه تھاٹ ویلے شو سو تو ویلے شو تھاٹ ام تو ویلے شو او ریزنے کم او تو ویلے شو نو اوور ار ڈیفینیشن دا بایو با مونگا سنگا کو ان شارٹلی شارٹلی مونگا سی ویلے شو چی دا سٹڈی اف لائف دا سٹڈی اف لائف دیتا مونگا سو ویو بایولوجی ہوئی یو ڈیفینیشن دا شو بل ڈیفینیشن دا دے چی بایولوجی نے دا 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 ساينٹیفک سٹڈی آف لائف دا سدا دا ساينٹیفک سٹڈی آف لائف دا بایولوجی تا منگا سو یو کو منگا شارٹ ویلے شو چی دا سٹڈی آف لائف از نون از بایولوجی ٹھیک دا بیا منگا دا سی ویلے شو چی دا ساينٹیفک سٹڈی آف لائف از نون از بایولوجی اس رازو دا دا بایولوجی ڈیویژن لا یا منگا چی ستا برانچز وایو یا ڈیویژن وایو چی سو ڈیویژن دی او کم کم ڈیویژن دی ٹھیک دی نو فرسٹ ڈیویژن چی دے اگے تا منگا سو